حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی کاکا جی زر زر لاڑ شاہ دا بیل حبزہ منو گورا او از پجلت سرا دا حرمی پاک نرا وطلم دعا میں اکڑ چی اللہ ما تا سفر آسان کا چی امیل دل دوڑا دا بیل حبزہ منا یونی لان دی ناستی پریشان دی دا عربو نور خلقم ناستی زور باندے ورغ لما پہ سلام واچولو دا بیل حب دوڑا زمن را پاسی دل سترگنے اخ کے روانی دی اخیری ملاقات دیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر مبارک میں ورتا دمین یو محبت لا سنکو لا اکڑ آریو توی بچی اراغانی اوزا آریو بچی زان ترانیز دے کئی او حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پیغامی ورتا ورولو ورتا وی اید کا ایزم اوری رنو سرداری کونے نستاسو دوارو پختن کولا دوارو تپوسی کولا کم فازائی معتب پدے وقت مخراتاو کو ورطاوئی اے کاکا جی کم انگا مڑکوئی ام دلتم قتل کئی داخو امکان نلری چی زما پیغمبر با اللہ اکبر زما بچیاں چاچ منگد کلی نہ اوستل سوک چند چا ملگری منگد ایمان اقرار تن پری خودل چال مچی سمر قسم قسم تکلیف نہ ورکل اغب زمان تپو سکئی اپا منگ بان سکئی من خدا غی خیر خواہان جوڑ شوی نو ٹول عمر دا غی مخالفت کی زمان پلار او من واقعی شوی ہو نو کاکا جانک من التبوزی نو دلتم ویند بدن تو یکا اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب اللہ من المؤمنین فی کتاب اللہ من المؤمنین والمہاجرین الا ان تفعلوا الى اولیائکم معروفا کان ذالک فی الکتاب مستورا وایضا قال اللہ تعالی وتبارک فی مقام آخر والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام هو الحبيب الذي
الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. واجب القدر ودیگر علماء کرام زماڈیرو معزز و مشرانو ملمنو او ددی خواوش علا کون راغلو زماڈیرو محترمو اللہ رب العزت استاسو دا حاضری پخپل بارگاہ کی قبول و منظور کی. انشاءاللہ سو جمعی با زمنگا منزا اگا با انشاءاللہ منگا پاوکم تا ختمو اگا مین وجداد چی ورز دیر زیت لندی دی نو ملمانا دا دیر لر لر زیان رازی نو دا آغوی دتلو خیل بمساتو انشاءاللہ. او یقینا حقم داوی چې یو ملما زکنن داسې ورځې دي د جمعې چې په دې کې یو سړی عمرزو نه راځي یا پبو نه راځي یا شب قدر او کوهاټ نه راځي یا مردان او چارسدې نه راځي نو هغه به دا ټوله ورځ اوباسي سار نه به مړی ژوندی او هر څه پرېږدي نو بیا به را رسیږي. نو الله رب العزت دی ټول راغلی میلمانه خیر او عافیت سره په خوشحالۍ سره خپلو کورونو ته ورسئ. محترم زموږ استاد روحانی رشته ده او خدای دې قائم او دائم وساتي. او یقینا هغه محبت او رشته چې هغې کې دنوي اغراض نه وي هغه ډېر وخته پورې دوام کوي. او کله چې رشته کې دنیوي اغراض راشي نو بیا هغه معامله ټوله ګډه وډه شي مقام ته نه رسیږي. نو بهر حال د ټولو راغلو میلمنو ممنون او مشکور یو. الله دې د ټولو په راتلو سره دوی ته او موږ ته خپله رضا نصیبه وګرځئ. عزیزانو مخکې جمعه باندې او د هغې نه وړاندې جمعه باندې سوجمی مسلسل اوشو د امام الانبیاء سید الرسل فخر الرسل د تمام انبیاء و امام سرور کائنات جناب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د هغی مبارک د هغه زندگی بیان شروع ده چې هغه د نبوت د زمانه نه وړاندې زمانه ده. قبل النبوت د امام الانبیاء سعجائبات دا غیب اقوالو کی دا غیب احوالو کی اغا موجود دی. او عزیزانو صداقت رشتینوالے دا دین اڈر معلومی گی چی مخالف تیم حقیقت تسلیم کی. او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کمالو چه ده حضور پاک علیہ الصلات و السلام حقیقت او د اغی شان د نبی علیہ السلام مخالفینم تسلیم کرو. ایمان نہ روڑل تقدیری مسئلی دی چاہتا اللہ نہیں لکلے. ابو طالب سے بلا خدمت کو لیکن د اللہ رب العالمین خواہ
سچ د الله خو خو او ماغه فیصله وشو دغه رنګ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین صہیب د شام نه راغې بلال حبشی د حبشی نه راغې رضی الله تعالی عنهما سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا تغیر واقعات سرے مطالعہ کی دا اللہ خوخوا کہ صہیب دا شام نراولی بلال دا حبشی نراولی آو دا نبی علیہ السلام سکتر دے ابی لہب ایمان ورطر نصیب گئی خدا اللہ خوخوا دا دا اللہ جل جلالہ رضاوا کہ نبی علیہ السلام چی مکہ فتح شوا نو نبی علیہ الصلات والسلام مبارک خپل ترتوی عباس رضی اللہ تعالی عنہ تا اسدا واقعہ زین کرا غلن ہوتا غیر اختیاری دا اغلا نبی علیہ الصلات والسلام مبارک چکل مکی طیبی مبارکی تراغے مکہ مکرمہ فتح شوا نو نبی علیہ الصلات والسلام خپل ترتوی عباس رضی اللہ عنہ تا وی اے زما گران ترا دے خراشا عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میرا تشریف آوری اوکڑا سرداری کون انور توی اے زما کا کا جانا دا عربو دیر مشران می اولی دل دا قریشو دیر سرداران می اولی دل دیر زوانان میں اولی دل دیر اغ خلق چی دی اسلام نلری پراتو ماسر لاس ملاو کو او اے گران ترو ما دخ پلتر زامن دوارا اغ اون لی دل دا بی لحب زامن معتب رضی اللہ عنہ او دا غیر اور میں پا نظر ران اغل چاہوی سشو اگورا عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورت مخرا وار اے زما گران اورارو معلوم کی دا عرب اس خلق روان دی مخ پشا باندے کلے پری دی مکہ پری دی مکہ پری دی کلے پری دی دیر خلق جدی غاڑی تا سمندر غاڑی تا منڈی وخی زانو باسی خود دوی اوٹی کانا مالی دلی ال ترا گنڈی گی یو مقام ورتو خودو وی ال تا دوی را گنڈی گی دا غیز نبو اوزی نبی علیہ السلام دی زر لار شابا دا بی لحب دوارا زامن می انلی دل آگر ترا والا ورتے نبی علیہ السلام مغاڑی خام خام گورا حضور پاک علیہ السلام رحمت للعالمین دے کا نا حضور پاک رحمت للعالمین دے دا اگی چا زامن و سغواری چھ دا چاپ لار با بیان تا دے نپرے خودو دا چاپ لار با چھ پا دبانی کانی او خزنی غرزاو لے دا چاپ لار با چھ دی پا یوزے کی بیان کولو اگب اچھت شور غوغا بے جوڑ اکڑا وویلا بے جوڑکڑا ابی لہب لیکن زمان محبوب دکینی او د بغض او د حسد پا نظر چا تا گورینا دولو وی الحمدللہ رحمتا للعالمین دیکھنا رحمتا للعالمین حضور پاک علیہ السلام ورتوی کاکا جی زر زر لارشا دا بی لہب زامنو گورا اویز پا جلتی سرا دا حرمی پاک نرا او تلم دعا میں اکڑا چی اللہ ما تا سفر آسان کا چی امیلی دل دوڑا دا بی لحب زامنا یونی لان دی ناستی پریشان دی دا عربو نور خلقم ناستی زور باندے ورغلم ما پی سلام واچولو دا بی لحب دوڑا زامن را پاسی دل سترگو نے اخ کے روانی دی اے کاکا جی سنگرال اے کاکا جی سنگرالی اخیری ملاقات دیں
نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر مبارک می ورتا دمین یو محبت لا سن کولا وکړه ار یو توي بچی را غانیوزا ار یو بچی ځان تر انز دې کوي او حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پیغام ورته ورولو ورته وی ادکا ازم اوریرونو سرداری کونے نستاسو دوارو پختن کولا دوارو تپوسی کولو کم فازائی معتب دے وقت مخراتاو کو ورطاوئی اے کاکا جی کمانگا مڑکوئی امدل تم قتل کئی داخو امکان نلری چی زما پیغمبر با اللہ اکبر زما بچیا چاچ منگد کلی نہ اوستل سوچ د چا ملگری منگد ایمان اقرار تن پری خودل چال مچی سمر قسم قسم تکلیف نہ ورکل اغب زمن تپو سکئی اپ منگ بان سکئی من خدا گی خیر خواہان جوڑ شوی نو ٹول عمر داغی مخالفت کی زما پلار او من واقعی شوی ہو نو کاکا جانک من التبوزی نو دلتم وینت بدن تو یکا التم مور والا التم مور والا اور سری تخبر زان پتہ لگی کہ نا حضوری پاک علیہ السلام مبارک شان خلادی تا نا دے معلوم چاکا داغی بڑھائی سرا پسر باندے داغی دا سامان غوٹا و گنڈا کمزے پوری اڑی ولی تاسی تا پتہ نشتا چہ تاسی با دے پکانو ویشتو خودے نبی بستا سے دے بیمارانو تپوس کولو تا سے قد سالی تنگ رئی تو العرب مجبور شو حیث درک نہ لگی دو ابو طالب راغے نبی علیہ السلام توی ورارا دا عرب و قبائل تول راغلی او باران نکی گی ورارا دعا و غوارا نبی علیہ السلام بیت اللہ شریف تلارو دعای غخت چی اللہ پدے قوم باران وروا اخو اغ نبی دے تاسی پکانو ولی او قدر تا دو آگانی غواری ما تب خپل رو تا مخ راوارو ورطوی کاکا جی چی سوئی حقیقت تیزا چی زو ورور ورطوی چی گورا ما تبا پتا لگی نا خبر دادا چی دی ترت بویو چی منگا نزو بس امدل تا مڑکا او التا با دا عرب و مخ کی بریر خجل شو ماتب ورطا مخراوالا ورطا ویدا سے چل دے چھ دے پیغمبر خبر دروغ نئی ترد زمنگ اسے دے پارا گوختی ہو قتل دے پارا گوختی ہو زخو تیاریم کما قتلیم دے تیاریم دے تسلیمی غارے کی خدا گوری خوا زد تیاریم اے کاکا جانا زما یو درخواست دیں آغا درخواست دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تورزما یو درخواست جمکو ما ادرخواست دادے چھدہ عرب دوڑان دی ما تکن ظلم کوا دا عرب دوڑان دی ما تزما دپلار او دمور کن ظلم کوا مالا پی غور مرا کوا او کما قتل ز قتل تا تیار ما عباس رضی اللہ تعالی عنہ مغی کی اونی ول پجڑاش ورتوی اے زما وریرونو ستا سے دا سے تر بچے چے چانم غچو بدلنال یو لاس کی دی اورار لاس دے بل لاس کی دی بل اورار لاس دے عباس رضی اللہ تعالی عنہ روان دے دوال وریرونا ورسر روان دی عزیزان حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں بیت اللہ شریف کے ناس تھے سرداری کونین چی اولی دلا سرداری کونین چی نظر پری وطلو ویلی دل دا عباس پسنگ کی گولان را روان دی سرداری کونین پاسے دلو عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ناس تھے زری حضوری پاک تا پیزار برابر کو ورتو اے عمر زما دخپو نا پیزار اخوا کا تا
تا پتہ نشتا نن اغا خلق را روان دی چہ زما زڑی پلے دو باندے خوشحالی دوار ترزامن ور ترانل سرداری کونین ور تسو قدم اولان دے راغ سرداری کونین تین لا سنا چا پی رکڑلا یو دترزو ایسان ترا نزدی کو بل دترزو ایسان ترا نزدی کو ور توی رازی چی دوار لارشو دا عباس رضی اللہ تعالی نو دلا سنو مبارک او نئی دتر زامن لا سن را اخلاص کرل او داری کی بیت اللہ شریف تبوت لل درکنی دا حجر اسد ترمینزا او دا ملتظم ترمینزا دلتے او احاطہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں خپل لاس مبارکا او دتر زوی لاس مبارکا او د بل لاس کی د بل د ترزو لاس د حضور پاک لاس مبارک کی بیت اللہ تے برکڑل یا الہ العالمین یا اللہ چگو چگو سر اجڑلا یا الہ العالمین یا اللہ زستا شکری ادا کولے نشما د ترزوی پہ لاس کے خودلو ماتب ورتوی اے اللہ حبیبا تا خوزان دمر تکلیف کی واقع کرلو ولی زمان کمی نادو دی دریاد شلی زمان کمی نقصان دریاد شو حضور پاک علیہ السلام میں داغی دا سر مبارک نلاس چاپے رکو سٹ مبارک نلاس چاپے رکو خپلی سینی مبارک سر اولگولو اے زماد کاکا زویا زنن در رب العالمین شکری سنگ ادا کما دچی مکی ترا داخل دلم ما اللہ تویل یا اللہ درخواست می جمع کو یا اللہ ما لزما د تزامن د ایمان پر دروازہ را والا اللہ می دعا قبول کرا دا بیل حب دو زامن سرداری کونین امدہ سنی اولی کلک د بیت اللہ شریف سرا زما د محبوب شان تا گورا دای اغا زمانہ دا چھے ہر سے کولے شو تورا براوا مسلمانانو توری براوے غرونا زنگلونا روڈونا اطراف ٹول دا سرداری کونین سرو لیکن محبوب میں غچ ناخلی محبوب میں بدل ناخلی محبوب میں چاتم دکینی پا نظر نگوری دے وجن عمر رضی اللہ عنہ وی ما دا نبی علیہ السلام دا خوشالین پا دغی ورزبان جڑا وو رے دا چا دیر خوشالین نبی علیہ السلام مبارک و جڑل بعضی وقت کی سریت دا خوشالین ہم جڑا ورزی زمون خضلون سخت دی اللہ دی مونگتا پا ذکر کی تلاوت کی بیان اوریدو کی اللہ جڑا را نصیب کی پرون نابل اورز زمان تی مرگر کی بیانو سمرگریو ناغوی تا می خبر کولا ماویل یارا سوات قبل نو ماویل یارا دا سی چل دے ما خوڑیر خلق لیدلیو خدا سی خلق منو لیدلی اتا مدرسی وی اتو وارو یوزے پروگرامو ٹولو مدرسو زکا چیارے مدرسی والا رابطہ کڑے وچ مولی سے مونگ سرا بیان مال چیارا جیز جلسی لڑی نشم سنبھالا والے مالا تکلیف دے نو آگے اتو وارو مدرسو اتفاق ہو کتا سے وہ جی مولیانو منس کے اتفاق نیشتا مولیانو منس کے اتفاق شتا الحمدللہ خا اتا مدرسے وی ٹول راجم شوی سے تقریبا باون ترپن علکانو تمو دستر بندی اکڑا پیری طریقت رہبر شریعت حضرت العلامہ مولانا پیر حزب اللہ جان صاحب حفظہ اللہ اغوی مبارکانو اخیری بیان زماو بیما مرگورت ملداسی پر نور خلق مطمئن خلق سکون والا خلق ثابت اجتماع کی معشور انلی دلو نما تپوسو کو مال دا سو جدا مین و جدا دا چی پدی قوم کی علماء دیر دی او بل پکی عاشقان رسول دیر دی الحمدللہ زکا سڑی کی دا نبی علیہ السلام مین اگا پا سکی معلومی گی اگا پا درو شریف کی او یو دا غی پا بدن کی معلومی گی چی دا غی دا ٹول سورت دا نبی علیہ السلام پا سنتو خیستائی مو خو سنتو کی خائص نگورو من دستا سے خیلی بدعاتو کی خائص گورو او بدعاتو کی خائص نشت سنت کی خائص تے خواہ اللہ دی منگتا دا سنت والا زندگی را نصیب اللہ دی منگتا بدعاتو شرکیاتو رسوماتو نخصاتی نو علتا بید نبی علیہ السلام یا واقعہ بیان اولا مالی حضوری پاک علیہ السلام رحمتا للعالمین دے غچ واغستو بدلے واغستا نا
ته چې ما په کاڼو ولي او زه دې تپوس له درځم نګرانه نه ده زه دې تپوس له درځم چې صاحبه ته څنګه یې ته مې په کاڼو ولي زدته د شپه کې دعا غواړم اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون دا قوم نه پوهیږي ربا اته هدایت نصیب کا ته مې په کاڼو ولي او بدبخته ته مې مولي په بچو مې مولي په کلي خلقو مې مولي او به اعلان ناره دا لګې چې دا لیونی دی پکانو خو مې ولي ولي بے دم تسلی و نشوا نہ بے دی خلق تو ولی دالے ونے دی نعوذ باللہ من ذالک زدہ تشپکی دعا گانی غوارم تما تشپکی دا مرک تدبیر جوڑے عجیب دا زدہ عبدالرحمن بابا رحمت اللہ علیہ دا شیر ار مجلس کے وام چھ دست دو یاران بچانے ویلی دلی نزما محبو علیہ السلام و سلام معتب توی چھ دتر زویا ما ستاسو دوالو رونو ایمان پلار غوخته او چې الله مال دوی تحفه کرا کا جنت ولای جوړ کا منغو تاسو بم د بل د جنت دتلو سوچ کا کدا ټول خلق زما یو ورور دل تړیل عجیب دی نو هغه ما تکل کله خبرو کی ما تګرانم دی نو هغه وی ګوره کدا ټول خلق خدای جهنم ته بوځي نو خدای په خدای کې خو زیادت نه راځي او کدا ټول خلق سره د ذری ذری حساب شروع کی او ټول پیل شو جهنم ته اوغور زیداغه په خدای سکمبوت او زیادت ناراضی او کدا ټول خلق د ګنا سره جنت ته بوزي الله دې مونږ او تاسو ټول جنت ته بوزي خدای دې یو مسلمان چې دا کلمه وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله خدای دې مونږ ته ګناهونه نه خای خان دا ډیره بده خبره دنیا کې زه تاسو ته خبر وکم نور ارس پرېدا اے زوس په لار ولاړم او سرګټ می لگاولې او په یو وخت یو بل وخت باندې دا لګي او باسم نو سرګټ هم خراب زمونږ د شان سره د چا د شان سره نه خایږي نسوار او سرګټ او دا ټول سيزونه خراب دي خدای دې زمونږ استاد خلی ذکر تا دا الله ذکر ل پیدا کړی دا خلی نه دي دا د الله ذکر تا او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم درود شریف ته الله پیدا کړی نو چې کوشش مونږ وتا سه کو چې په دې باندې عبس سيزونه نه خرو نه اسکو ور باندې نو استاد سه خل دې دې لار کې زو لاړم اے او زما په لاس کې سرګټي او دې خلی یو وخت باندې او بل وخت باندې لګي باسم او زما یو غیرتی مقتدی راشی دو خبر دی اول خو بده شرم نما ته و نه ګوري بچ دا وستا جی باندې څه چل شه بے با خو دی خو ګوري چې بل سوګ مې و نه ګوري زر براش ما ته بچ وستا جی وستا جی خیر خوده تاسو زرا کما تا ترا کنا ما تا پردہ کې بیرانه والی دی وخت ور باندې زما بل مقتدی راشی الک سو لاس کی دا مرا بس سے استاد جی خلے کس دغا جمع رہنو بس اگر ہوا ہے تو خلے نے اصلا اگے سرا زدی مقتدین سمر خوشحال شم چل کے تہما بن پردا وا چول شے دم رشے نو خو زما د پاره دروغ موول نو زچ بیام دی مقتدی سره کلم ملاوے گم اسی بے مولا سرگی خڑی چه دا آغا مولا دے چه لاس کے سرگوٹا و مالی دلیو پا ایمانی ہوایا دا چه دا حضور پاک علیہ السلام مخی تروانی دا نبی علیہ السلام حوض کوثر باندی با ولاری تشریف فرما بھائی اللہ اللہ دا دیدار منصیب کی حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علیہ وی دا قیمت پورت باندی با خلق خپوی چه دا حشر میدان دے حساب دے تپوس دے او عزب خوشحال ما اجی سے بولے بہ خوشحال عزب غلے غلے جناب رسول اللہ مبارک تا گورم دخل معشوقی دیدار بکم دیدن بکم دام یو زڑ دے دام یو در دے چھ چا پزڑ کی پروتی نو عزیزانو چھ نبی علیہ السلام تا روانیو اے او یو را پس رامنڈ کی جو استاد جو ادرے گا زما قرضارے سے قرضارے دی میں خدای بندہ ما خود نہ قرض اختے نہ دے زما خود قرسو کسانو ما دسو کسانو نہ قرض بغختلو زستا قرضار نہیں ما تبوی مولانا صاحبا اگر قرض سر خبر نہ دا چ زمانہ دے پیسے اغستی دی انا زما اگر قرضاری تروان وی ما پسید غیبت کولو عمل پاکولے خدے بندہ اس بزینا ما ترا کا بدل کے سرا کا وما سر خوششت دینا
صدر تدر کما زمالس نے کئی کبھی دی ماتلس منزن راکا ماتلس نے کئی راکا ماتشل نے کئی راکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائے تاسی غریب سڑے پہ جنئی یہ صحابی پاسی دو یا رسول اللہ غریب اگ انسان دے چھ مال ورسر نوی دا ارچا قرضار ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی خطا شوی غریب اگ انسان دے چھ دا قیمت پورستے نمونزیو کسوالی روجتی بل سڑے والی شپی تاجتی بل سڑے والی نیکی تی نخلاسی شی دائی کی تنہا پاتی شی اے افسوس دے جمی منزونا دے جمی تکلیفونا دے جمی او دسونا دا سمر تکلیف تے او دی سر سڑے منزو کی او سے بس یو والی سبل والی نرون درخواست میں دادے چھ غیبت دے چاہ مکوی یو چاہ تا نیت مبدہ وی نیت دے خراب سیز دے پختانہ وی چھ دشمن آباد اول غواری نیت ورطا بد کا او چھ دشمن وی خطا کول غواری نیت ورطا سپا کا منگن دنیا کے دے نیت پا جنگ روانیو نیت ار چاہ تا زمان خراب وی کچاس پیری جامعی واغوستے زیمنا خون زمان سر خواہی کی بل سرے بے ولیا گوندے کسوک بخکولی گاڑی گرا گئے زیمنا دا خو زمان سر خواہی کی دسر بو کہ یو سرے بخکولی مکان کی کی ناستو نگو نا دا خو ما سر خواہی نا اللہ جل جلالو ہویا یا اللہ دل نوری مورکا مال امراکا اللہ اولوی درباری دے پیغمبر علیہ السلام مبارک خبرم ادھر تکولا سیرت طیبہ مبارکا بی بی خدیجی لپتہ اولا گیلا چھ پیغمبر علیہ السلام پا عربو کی دے پینزوشتو سلیرشتو کالو مینس کے دے 24-25 سال مینس کے عمر دے کہ پلار خلق تیری گی نزی نبی علیہ السلام پا صداقت گواہی ورکی کہ دے پیغمبر علیہ السلام پا مخ مبارک باندے دے چاہ نظر لگی وی امین دے صادق دے خیانتگر نہ دے اے امت دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام من دو قسم خیانت کو یو خیانت دا مال کو بل خیانت دا عقیدی کو من تخکولی پیغمبر مزیدار اخکولی طریقہ خودلی دا سنت را تخودلی بدعات را تخودلی دا بدعات دے دا سنت دے کہ پا سنت را لی نبی علیہ السلام وی زمان ای بدعات سر تعلق جوڑ کو زمان نئی زمان اخکولی نبی علیہ السلام تولی طریقی من تخودلی الحمدللہ من گا اتاسی با دا بدعات نزان ساتو شرکیات و نبزان ساتو پا سنت بانی بزو انشاءاللہ او دا سنت خوندو نڈی رزیت تی خان کلا چھے تب خصیفت موصف شی خلق بدا سر کاروبار کئی ما تے چار ابھی تکڑے وچ مولی سے تاسی بیانات دیر کوئی معاملات و بارہ کی خبر نہ کوئی ما والدا خو صرف تا دا خبر اکڑا تقریبا تا بزما سو بیانون اوریدلی دا فضائلو ما دا معاملات و خبر کڑی دا چیرون معاملات دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد دے چھے معاملات زما دا امت سیوی دعا بے قبلی گی میں اس کے بے اتفاق وی اتحاد بی او کل زما دا امت معاملات خراب شی بے با زما دا امت دعا نہ قبلی گی او منگ چگے وو فریاد کو کمولا سیب دے کاروبار کئی خراب کئی کہ امیر سیب دے کاروبار کئی خراب کئی غلطی کئی کہ مجاہد سیب دے کاروبار کئی غلطی کئی کاروبار کئی غلطی کئی عزیزانو مال گٹو ایمان بیلو مال گٹو ایمان بیلو نو عزیزانو نن دعا مقبلی گنا داد اسرائیل دا عرب خورو تزان را او رسولو آئے ہائے زما دشمن زما دسحا اصحابو رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین دشمنان دا تابعین دشمنان دا اہل بیت دشمنان دا امت دشمنان نن اوی زمان پیسلے کے من پیسلو دا پارا یہود تزو خان زمان حکمرانان نا جا خبر خراب شی کڑپ ال تمند کی نا اس جو بیڈن دے سبلارا روان دے اور باندے اے مسلمانان و ملکون و صدرانو باندے پیرے انداز تی سیبا ارے اوی چی زانور گران کما اللہ اکبر وید عمر زمانہ وا گورنر بچلارو کم ملک تا یہودو نصاراو دیبا وفدون علی گل عمر فاروق گورنر تا چی دا مسلمانانو گورنر راغے
چمنګ سربت سلوکی ونکی من پشا ونوی زمن مالونه لوټنکی عمر فاروق رضی الله عنه گورنر تب مخ کی تبرا خطونه پراتو جیستا سی دین پوری نه لگی گو تاسو له نقصان نه درکو من سربس کوی د عمر رضی الله عنه ہدایت بداو چې گورنر شوی نو صحیح فیصله بکې صحیح عدالت سرا صحیح طریقے سربا دخپل او د پردی تا گوری نو دیب زمان گورنرانو تراتلل نن داغوی لادا سپی نده راغلے زمان پا حکمرانانو باندے پیریان ناستی یوی زمان دیر خد دوستے خا ما سرب پورا تعاون کئی بلوی زمان خد دوستے ما سرب تعاون کئی ووری در رب العالمین ارشاد اللہ فرمائی دو ککی گئی ما ولن ترضا عنک اليهود ولن نصارا حتی تتبع ملتهم اللہ فرمائی دوی تابداری مکوئی دوی بتاسی نہ کلم رضا نشی تر آغی وقت پوری چی تاسی خپل دین تراولی نن امریکا دا مسلمانانو پیسلی کئی چنتوی تب مسلمانانو ظلم کے دا تمکوا او زخو دا مسلمانانو پا حق بانی درمندیم تن نالت شاہ او استاد در شاہ پا تب مسلمان خپئی تب برما حال تو گورا زما دری کلن بچی پوری تیر اتڑ لین شو اور ور تور کرین شو زما بچے پا اور کے او سوزید لو زما پا زنانو باندی دخشا کو امبار جوڑ شو تیلے ور تاو لگید لو زما زنان لاندی سوزید لے بچی پی برا پراتو تاک زما پا حال جڑ لے تاب پا افغانستان باندے یو یو بم داس نغر زولو چی دو سو گزو نو اوبر آواتلے و بدبخت آتا بزما مدرسہ نویشتلا و بدبخت آتا بزما جمعات نویشتلو اس کلات زما دوست جوڑے دینشی ما تا سول سو کال اوڑان دے رب العالمین تعلیم راکی ولن تروان کل یہود ولن نسارا حتی تتبع ملتهم نن عزیزانو طول دنیا کی دو صدما میلا ولی گرم دا ولی گرم دا دس لئے پتہ دا دو صدما میلا زکا گرم دا زمانگا معاملات دا اہل کفر سر دی دا اگوی سرم کاروبار دے نو اگوی دا طریقہ دا مال دا گٹولو او خود دا دا ایمان سودای رانا اکڑا نن زمان اس تا چی پا کسا کی سودا کی گی یو سیز راو تے اگر تا نیٹا ہوئی آگا نیٹا تاسی اولی دلا خلق تباہ و برباد شو د خلق و مال غرق شو د خلق و بچی تباہ شو نن مولا سے بھی ذکر ادنا کئی چی مولا سے بے بدا مقتدی ورطا پیسی نروڑی بے با مقتدی ورطا سلو پی لاس کی نگدی دا سلو پی ندی مولانا سے دا دا سود مال دا دا جہنم سکروٹا دا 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 جہنم سکروٹا دا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ لے بغداد تلاڑو منگ تاسلے درخواست جمع کرو اغدا چھ زما دا نبی معاملات تو گو رئی قبل النبوت زمانے در تذکر کوم عبداللہ ابن مبارک بغداد تلاڑو یو چاور تا روٹے را اویستلا روٹے ور تا را اویستلا چھ روٹے ور تا کی خدا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ لے لوی ولی کاملو بردہ سی مخوارو اور توی چی تاسی روٹے ما پڑیر مینہ تیارہ کرے دا داو سو چھ منگا خورو کنا ازیو ویم مطل کوما منگا مولانا سے با غب گپ لگاو لو گپ کی بے عربی الفاظ زان نجور کرو ناغب اویل سمر چی غٹی پیشو سرے منگا با دی خلوار مندو نزو کدا خبر ہو کم جدا سیستا مول ادا پیسی دی کم زی گٹلی نو تاسی ہم خال حمدللہ تکڑا خلقی دی زمولی سے بے بے تپوس رسو کی زوز برابر نائی ما او زلالم زبے بچ کلا تزما پا مال مطمئن شوی بے با پیسی در تراؤڑم زوے مرازا شرابو دیوی خمال راکا بے دبی دی مافی پسود دیوی خمال راکا نا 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 پیغمبر علیہ السلام وارث دغبے عبداللہ ابن مبارک بغداد تلاڑو روٹی ور تراغلا عبداللہ ابن مبارک شاہ تزورو کو اور تو اے دخدے بندہ ماتا د پر اخکار کڑے دیں ما پلیند بانی تا تا مرغان وشت لی دی دیو جنا ماتا لتیار تو عام برابر کڑے ندیں پلیند بانی ما در تا مرغان وشت لی دی
தலைமை பாகக்கிடல் காத்தமே ரவுடல் அப்துல்லா இப்னி முபாரக் ரஹ்மத்துல்லாஹி அலைஹி ஒருத்தவை ஏ துக்தே பந்தா தாலிந்த சித்தா ஒரு பாந்தி மர்கிஷ்டலோ தாலிந்த பசை மால் பாந்தி ஷவேனதா தாலிந்த பசை மால் நட ஷவேதா ப ஹராப் மால் அகஸ்தலே ஷவே பிமானி ஓய் நந்தக ஹாலே ஜமங்கா மன் ஹோயே சுத் மால் லி ஹுமாலே ரவுடா நருணு امتحان برازی نو معاملات دادا مرگری درخواست ہو چی مولی سے کو معاملات و خبر ہو کا معاملات کی نون ان چکا منیٹا روانا دا دا نیٹا صحیح ندا تک دا دا جواز سا مسئلہ بیوی خویات ساتری گورے دیدی شاعت چی منگولی دا المطالعہ مو اکڑا خپل نظر مو استعمال کو دیدی نیٹونا دیو طرف تبعی روانا دا نو دا کمی نیٹی چی اس روانی دی او خاص کر دا پا اس آر یو زیکی روانا دا تقریبا ما دا سی اور دل چی سوک دا تیرونو پا شکل باندے یو رور نتیر والی بلو رور تیور کی رونو دا آیات ساتھائی زبا در تخبر اکم بیا منل ستا سی کار دے خوزما چکم از مواری دا مفتی سیف اللہ حقانی سیف حفظہ اللہ دا اکوری موجود دے و تا سی لار شئی دگا زمانگا خلو وارا دا پا دو وجو سرا یو مدا خلو وارا دا چھے اول نظر دیر انتہائی کمزور ہے ماں دیر زید کمزور ہے ماں لیکن ما تخبل زان معلوم دے نظر ما خبرم دستاز پنیز باندے با تقریبا دمرا قوی نوی نظر مسافر ہمیم آو کمزور ہے ہمیم خب ہر حال دغا مسئلہ بانے ما سرے و مرگرے وران شو ما تول چھے مولانا حسن جان سب رحمت اللہ لینا ما تپوس کرے ہو او آغا ویلی ہو دی جمعی پا مانزکے چھے نیٹا کہ یہ اروری والی بل اروری اغسطلے شی ما ورد مالی ارور دا سلد جدا پا شیخ حسن جان سب رحمت اللہ لینا دا سنی دیویلی شیخ سب رحمت اللہ لینا خوص مال وفاد شو اللہ دی پا قبر انوار را او ورائی زد آغا شاگر دیم آغا دا سی کل ندیویلی ما تی چکم خبر کرے دا آغا دا سی ندا خوش دا تکم خبر کے نوست تا پختانوی پا مرو دروغ وے نمال دا شل لے چھ مفتی سیف اللہ حقانی سیف ممیلو کو حفظہ اللہ اکوری مدرسے والا ماول جی دا یو مرگر تپوس کئی آو تپوس دا دے چھ یو سڑے تیرون واخلی یا گاڑے واخلی یو رور واخلی پا بل رور باندی خرس کی نو دیکھ اسے گناش دا پا شل زر تیر واغستو پا قرض دو میشتو رور تیور کئی پا 15,000 باندی اغا ما تول مفتی سیف اللہ حقانی سب حفظہ اللہ اغا مبارک کو فرمائل چی پا دی دکان کے خپرے دا پا دی خار کی منشی خرسا ولے دیر غسینا پا دی خار منشی خرسا ولے دا خلق گناہ تزان اسانے مانا دانا چی دی خار کی نشی خرسا ولے یعنی دیر غسین دا اول نرونو سوال در تکوم گاڑے یو بارگین کی والی او ما غ بارگین کی ورته بل کس داغی خپل کس ول پیسې د بل چا پلاس باندې جمع کی او عزت والا موت په کې شریک شو رورا دا حرام دا سود ته هله جوړ کړه دا رنگه د تیرونو معاملات څومره موږ ته خلق بیانې تقریبا صحیح ندی نو خیال کوي معاملات صحیح کوي نن با اسرائیل ناراضی اغي بنن په حرم پاک کې اډه نه جوړای نن با اغوی سعودی عرب پاک خوری تا نشور اطللے خوز منگ پیسی دا کافرانو بینکونو کی پرتی دی منگ مسلمان نا قرض نور کو کافرانو سرم مال جمع دے مانا دا زمنگ دا حکمرانانو عقیدہ دا دا چی دا زمان پیسی پا امریکہ کی پرتی دی امریکہ امانتگر دا اغا خیانت نکی نصریح پا دغی انداز سرا دا دی پخپل دین باندے او پخپل نقشہ باندے دا اسلام خپل دی ور باندے لعنت اویلو اللہ فرمائی یہود او نصوارا دا مسلمان دا پارا امین نشی جوڑے دلے نبیا زمان دا خزانی پیسی التوالی پرتی دی نبیا اما کا پیسی دی رونو اگوی پی مزدوری کئی منگ لبمون جوڑے او زم پا دی سر را غرزائی اما کا پیسی دی بیائی منگ لپا پل شکل باندے را کئی نرونو دا حکمرانانو نموخلا اے تا
تر چولو والا پوری براشو حکمرانانو نو موخلا تر چپڑاسی پوری براشو حکمرانانو نو موخلا تر ملا سے پوری براشو معاملہ ڈیر خراب دا معاملات صحیح کئی پیغمبر علیہ الصلات و السلام تے امین ولے ویلو د 25-24 سال مینس کی پیغمبر علیہ السلام پا دی صفت باندے ولی موصوف شو نندر نزدی خبر وضاحت در تکوم بیا سو چکی پیغمبر علیہ الصلات و السلام میں دویم سفر دے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ مالدار دا چاہت پیسے ورکی مزاربت باندے چاہتے ورکی مکہ مکرمہ کی خبر مشہور شولا کہ پیغمبر علیہ الصلات والسلام محمد بن عبداللہ صلی اللہ شوق سرو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داس انسان دے امین انسان دے تجربہ کار انسان دے دسی مال نہ روڑی داسی سودا نہ کئی داسی مبیعہ نہ روڑی چاغی کی تاوان وی دیر تجربہ کار انسان دے او دو ٹولونا بی بی خدیجہ ہی تپوس کئی مال ورکو ما زخپلی پیسے ورکو ما تپوس کئی اے خلقا چا سر تلے دا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا سر تلے دری کسان رال ممسری دری زلی دوزلی سفر شوئے دے بی بی خدیجہ تی تپوس کئی ستا سی دی مرگرو کی رشتیا او دروخ چاویل رشتیا چاویل دروخ چاویل دوارا یوزے چاویل کل دروخ کل رشتیا یو کس ورطر آگے ورطو اے خدیجی تکدہ تپوس کول غارے ما دروغم ویلی ما رشتیام ویلی دی دروغم ویلی رشتیام ویلی واحد یو انسان دے چید عبداللہ سے بچے دے نامی محمد الرسول اللہ نہ دروغ ہوئی نہ چاہتا نیت بدی کئی دیر تجربہ کار انسان دے امینم دے صادقم دے بی بی خدیجہ ہوئے زور تمال ورکو ما خدیجی ور تمال ورکر لو سرداری کونین ملا میں سرے ور سر علی گلو داد خدیجی غلام دے میں سر ور سر دے میں سر واپس رازی واقعہ بینی دلتا واقعہ را لنڈو موس میں سر را آگے واپس دے نبی علیہ السلام قافلہ را روان دا مکی مکرمی تا طریق بداوا سو کسان بد قافلی نے اڑان دے رات لل میں سرم پکے اڑان دے را آگے دادا میں سر خبر ازگا کم جدی کے ٹول واقعی براش مخیطہ جس را غلی تا سے بہن چھتا خو واقعہ پری خدا اید نبی علیہ السلام شان دے پریدم نہ خیر دے لگا پکی را غنڈو میں لگا اختصار کم پکی نبی علیہ السلام نے میں سر سرد مخکنو ملگرو مخکر آگئے مکی مکرمی ترہ او رسید لو میں سر چرا گئے نہ دو مخکن ایداز اللہ حالات بدل دی غمجن غمجن خوشالا خوشالا کل کل دے دیر خوشالی نورتا جڑا راشی خدیجت الکبرہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں میں سرت ہوئے میں سرا تخوب کل رالی مان سر برا روانوی ماستا دا سی خوشالا حالی دلے ندے نندیر خوشالی میں سرا ورت ہوئے اے خدیجی اے زمان مالکے قدم مال دا پار سک امین جوڑا والغوارے نو دا سر امین جوڑ کا اورتوی خبر اکس و جرا ورتوی اے خدیجا رنبی خبر دادا چیو خود دروغ نوی دویم صفت دادے چی خپل حقا خپل حق دار تور سپار چا مال پٹائینا دریم پکی دا صفت دے چی مال کے تحقیق گئے بیکار مال نالی تحقیق گئے دیر لیت وی بل عجیب خبر دادا چی کلا ما بدیلی دلو چی کلا بدنور زیر آگے پدی باندی ببر سور دوری زی جوڑ شلو دی
لا یزال قسم وی چیو مزیدار خوشبوئی تی نروانا دا چی پکم زبان دلار شی اے خدیجی دری ورز داغین خوشبوئی روانوی دای معنوی صفت تے اور بہترین صفت پکے دا دے چی کلب زمان امبر آگے سر لے باندے سرداری کونین برا اخکت شلو زبائی زان سر سور کرو ناستلونا سرلی بتش روانوا ماتی تپوسکو اے محمد ابن عبداللہ ولی سرلی باندے سری گنا ماتے مخرا والو اے میں سرا دام زی روح دے دیکیم روح دے ددیم لحا ساتل پکار دی سٹیم پوری بدا منسروں دسے روانوی پیغمبر علیہ السلام والسلام مبارک با خپل مال حضور پاک علیہ السلام یو خوا خبر تزگا کما حضور پاک علیہ السلام یو زلی پڑی ننی ولی وا نو نبی علیہ السلام تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ خیتر آگے عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورتوی اے دا اللہ حبیب پو خوا باندے نا سوری گی ورتوی عمر سرلی می ور باندے اکڑا وی سمر سرلی دی ور باندے اکڑا وی سزے پوری ور باندے راغلم پیغمبر علیہ السلام مبارک میں عمر فاروق تے چولی دل عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک نوئی یا رسول اللہ پڑے بزوری سم تے پوخا بانی سورشا اور تو اینا عمر دام زیرو روح دے پدبانی رحم پکار دے سزے پوری ذرا وسلم اس با سزے پوری ذرا ورم اس بے زبوزم داسی زبوں اور باندے رحم حکم نبی علیہ السلام مبارک چکلو خباندے سور شو سزے پوری بیا نبی علیہ السلام اوخ ادرا والا راہ کردہ شو عمر سے بڑتی دا والی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ عمر بس دے دور مظلم اور باندیوں کو اس بندور پہ دور سر اللہ شو زمانہ بیدا سے رحمت للعالمین دے میں سر ہوئی چھے کلب زمان امبر آگے زب اوخ باندے سور شو ماں کلب چد دن امبر آگے اڑان دی دن امبرنا رستو دن امبرنا اوخ بند سے روانوا میں سرور توی اے خدیجہ یو ناشنا خبر در تو کما چکل با اوخ باندی زسوری دلم اوخی با یو قسم جڑا کولا خوچ کلب سرداری کونین پو اوخ باندی سور شو زمادی پرب دکا بی قسم وی چی ما با اوخلی دلا دیر با خوشال و خوشال بنو زما محبل صلاة و سلام میں آغی قجوری تنی تڑڑوالا خود ببیل اسطلا شکل دا مدینی منوری جماعت زنان منبر جوڑ کو منبر روڑ لو کے خود لیا سرداری کونن منبر تو خط لو چڑم با اخپا مبارکی کی خدا آغا تند قجوری پجڑا شوا سردار کونین میں لاڑلو پا قجوری مبارک باندی لاس مبارک کی خودلو ورتوی صبر اوکا آغا تند قجوری جاڑی کلچ سرداری کونین مبارک میں یہ اخپا مبارک واغستلا دا قجوری پا تند باندی کے خودلا بل اخپا مبارکی پا منبر باندی نو دا تنی دا قجوری جڑا ختم شلا مڑا تنا د کجوری اوش لڑگے اور پسی جاڑی زمان نبی علیہ السلام پسی بخوخی وی جڑل میں سروی خدیجی وی دا پچی عجیب صفتو او بل دادے اے خدیجہ میں سرور توی وی اے خدیجہ وی یو زیت لار یو سپنگیر مولا دے عیسیانو دا مذہب والا سپنگیر مولاو گرے تک سپنوا او مخی تر آگے مخی تر آگے وی میں سرور توی مخی تر آگئی سردار کونین مبارک میں دیکھوا طرف تر آتا ہوں شو اگر بوڑا اس پنگی رہے ہو سردار کونین میں سو قدم ورتیں شلو جسو اگر آتل لو نبی علیہ السلام مبارک تیغار چاپے رکڑا ورتو ایزد انجیل عالم امان اے محمد ابن عبداللہ سرویز حیران شما ویز صبر میں انہوں کو دی ترا تاو شم ماور تو التا سنگ اوپی جندلو چدا دا عبداللہ سے بچے دے
ನಮೈ ತಾಸಂಗ ಓಪೆ ಜಂದಲ ವರ ತವೈ ತಾಸ ಮಾಡುಂಬೆ ಮುಲಾಖಾತೆ ಔ ಪದಗ ರಂಗ್ ಬಾನಿ ಮಾಪಿ ಇಂಜಿಲ್ ಶರೀಫ್ ಕಿಲಿ ದಲೇ ಚಂದ್ರದಿ ಪ್ರಶಾಂತಿ ಪುಲ್ಕಸ್ ಪದಾಸ ರಾಜಿನ ಮೈ ಸರ ವೈ ಮಾ ವರ ತವೈ ಚಿತಾಪ ಕಿಸ ಆಲಾಮ ಉಲಿ ದಲ ವರ ತವೈ ಎ ಮೈ ಸರ ددی لویا علامہ دادا چہ دین ادا سی خوشبوئی روان ادا چہ دا سی خوشبوئی دنیا کی مثال نشتا بیا ورتا وستانا ممے سردا ورتا وے او زمانا ممے سردا زدا چاو خودلم وے تد دی سرا خدیجۃ الکبرى علی گلے وے آو د خدیجی نم در تا چاو اگستو ورتا وے د دین ابا چہ تزی تب د خدیجی غلام نہیں خدیجہ بد د پنیکا کرا شو تب آزاد شے وے ز حیران شم بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک می چکلے خبر اورے د خدیجی پلار اغسمو دوڑان دی وفات ترد دی کور کے ناس تے اگر توی اے زما کاکا جی زنی کہ کول بار اگر توی اے بچی جانے ستا دپارا بنو سقیف قبیلے والا مالدار خلق رال تا انکار کولو تا نمنلو دو قریش خلق رال تا نمنل او سوک پنی کا باندے در تبرابر کما ور توی اے کاکا جانا اے کاکا جانا زما رشتی تا خواہشت دینا رشتہ کول نغوالما خوزما یو ارزو تمنا دا اغدا چھ دا محمد بن عبداللہ سر نکاؤ کما یاد ساتی زما دا نبی علیہ السلام ار نکا دا سے شوی دا ار نکای دا سے شوی دا کل آسمان کے تڑلیش داڑم بی نکا دا نبی علیہ السلام مبارک میں مال تسلیم کو تول مال ملو شو خپل حصہ چکم دا تجارت وا اغدر ملو شو خدیجہ پخپل کور کے نقشد جن جوڑائی خپل ترتوئی چے زر زر دے خبرے ما تس علاج را اوباسا اغا مبارک دارا اولے گلو چے تلاش ابو طالب دے ترے حمزہ رضی اللہ عنہ ترے او اغوی ترہ ملوشا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ امبارک او دا ترے ابو طالب اورورے ابو طالب دے نبی علیہ السلام دوارا ترون دی نو دوارا دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رشتے پسرالل بی بی خدیجہ سرا رشتہ اوشوا ابو طالب سے نکاح اتللا او پاغت الفاظ دے نکاح کی دا عربی دا الفاظ ترجمہ دادا چہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد بن عبداللہ دا دے پشانتی شریف انسان پا عربو کی نتیر شو نبراشی دا الفاظ دا چا دی دا ابو طالب سے دا چا پا کور کے وئی دا خدیجی پا کور کے وئی پا کم الفاظ کے وئی پا خطبہ کے وئی عزیزان امان پا خطبہ کی دروش شریف پا نبی علیہ السلام ویو کا نویو دا پیغمبر علیہ السلام پا نکاح لوستو باندے ابو طالب عربی خطبہ لولی او پاگی کی دا نبی علیہ السلام صفات ذکر کئی امین دے کاذب ندے خیانتگر ندے صادق دے کاذب ندے امین دے خیانتگر ندے بہترین نسب خاوندے مورم دا غٹ نسب خاوندوا پلارم دا غٹ نسب خاوندے اے خدیجی سمر بخت ورائی چھ اللہ رب العالمین دا دپ نکاہ کے راوستلے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں سرداری کونن کورتا پڑمبے باندھ رالا سو رضی بعد خدیجہ ورتوی اے دا اللہ حبیبا اے دا اللہ حبیبا زمار زو تمنا دادا زما کور دے زما باغ دے دا خدیجی کور کم دے کیوں مرواتا چھے دے خوراشے دلتے ہو جوار زے ہو مخ کی ننان میں کی او دا غین آباد بیا منگ ندے قتلے جوار زے ہو بالکل داسی کندوا آگے کی چا مرمت نو کرے اگا بالکل خالیوا او پدی کے دے قجوری او بوٹی او لارو نماتا دے سوابی او عالمو اگر آتویل چھے دا کور دے بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا دے او ما توی دی کورتا سرداری کونین مبارک را گئی
دیکھو کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سڑے زمانہ تیرا کڑے دا بہرحال خدیجۃ الکبرا ور تول کور مشترے باغ مشترے او دا ٹول دستا دی خا دا ٹول دے چاوی دا ٹول دستا دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا ٹول مال ور تسلیم کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا عظیم شرف دے نکاح ور تملاو شو ان شاء اللہ العزیز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باقی زمانہ دا اگا دا 35 سال اگا ان شاء اللہ مونگے تاریخی واقعہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بے بیانو کہ اللہ رب العالمین تے منظور ہوا ان شاء اللہ العزیز واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین